السلام علیکم السلام نوالو میت نام چې تاسو به ټول لوغ ټول په وي عزت من امیر لیکته ولی خپل خزی به در د سره قتل کوي ازم نوالو ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم صدا ویډیو تر اخره پورې وګورئ د دې ویډیو نه مخکې تاسو ته د یادګینو کوم تاسو کو چې زمون په دې سوپر کلیک چینل کې نیوي وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زمون د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې اوسه رټه دی نشانه چې ها یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروسی عزت من نن سبا خوندان پاسې خپل خزي وژنې چې نن څنګه عزت من په کار اچي کې خزاره پاسې د خپل خاونې به تل د سره قتل کړي چې د خاونې میته عزت منو امیر لیکت حسین چې د قومي اسمبلی بیمبر او زما د دې خزي ساعت یو میاش مخ کې یعنی طلاق خلین ټین روانو خو زپون امیر لیکت خزي ته ایسه نه وه کول زکه زپون د ویل چې خزه د مانه په خپل مې طلاق غواړي خزه زما خو خده او ما سره ټیم تیارې کې دي چې د په ځل باندې څه خواهشات دا وزټوري یعنی پوره کوم و چل دا ما سره ټیم نشي تیارول نو دا عدالت ته ځي قاضي ته ځي دا د مانه ایسه نه شي اغېسته ځکه چې دا د مانه طلاق اخري وزیت نه نو غهم د مانه نشه غستلې خو منوال چې د کمی وزن نه د دنه دغه خزه تلې ده د هغه وزن عزت من دا په ټینشن کې دی کله وته د زړه بیماری لګي کله وته سکه خو منوال د د مزدور دخلي وینه ده چې د با خرش بجاید او ویل چې زړه د سخت په ټینشن کې خو منوال دې کسان هم دغه مو چې د جنریټر د لوګي د واجی نمبر شوی ده د خزه یعنی نه دی وجه نه منوال چې پوسټ مارټم یو شو نه پوسټ مارټم کې من دغه راغ د چې دای نه چانه دی وجه له د پخپل مرګ باندې مل شوی دی زموږ د سیزت من تن نن وزه معلومات د دې پورې د نوې معلومات په اړه د ساه زمون دا سوپر کلک چینل د ساه سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د تعلیق نشانه و چې خا یو نوې معلوماتي ویډیو اسو ته په اسانۍ باندې دروازه سي